Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear student. Welcome back to the HASHIR academy. पननी लेक्चर के मुंबा द सिलिया और द फ्लैजेला په باره کې خبره کو خو خبره یا ساتي دا سایټوسکeleټل والا ټاپک او دغه شان بیا سینټریول والا ټاپک او د سیلیا او فلېجلا والا ټاپک دا ټاپکونه سری دا ریلیټډ دي د سری دا ریلیټډ دي صحیح شو نو ځکه دا لیکچر موږ په کنټینیوس کې وکړو صحیح شو خو سیلیا او فلېجلا دا پیژنو چې دم غوای ستا د دې کمپوزیشن په اړه خبره کوو او بیا د دې فنکشن په اړه خبره کوو چې د دې فنکشن مطلب دا په سیل کې کوم فنکشن سکے دا پرفارم کوي شو خجی خبر یا ساتي سیلیا اینڈ فلېجلا ار سیم خبر سره تم سره سیلیا او فلېجلا سره دا زوم سره یو شان دي دا سری دا یو شان دي یو خبره شو سیلیا او فلېجلا سره دا یو شان دي صحیح شو خو خبره به سره they are given different names before their structure were studied د دې د structure د study نه مخکې د له څور کړو د له دا different names ورکړو سیلیا او فلېجلا خو سره یو شان دي خو د له د نمونه ورکړو د سنا د دې د structure د study کولو نه مخکې د له څور کړو د له د نمونه ورکړو structure د دې یو شان دي مطلب دا سری دا یو شان دي خو د دې د نمونه ډیفرنٹ ولې دي د دې د سټرکچر د سټډي کولو نه مخکې د څور کړی دي د لدا ډیفرنٹ نیمز ورکړي دي صحیح شو خجی بل خبره ټیپیکلی cells have one or two flagella نارمل خبر مو وګنا نارملی په سیل کې چې کومي یا یو فلېجلا او یا سې یا د یو نه سیوا فلېجلا مطلب وای یا یو کې دي شي او یا دا دوه کې دي شي صحیح شو لکه एग्जांपल دې سری کومه د هیومن سپرمز خبرو کو یا د هیومن سپرمیټوزوا خبرو کو کوم چې هیومن سپرم د میل گیمیټ دی شو پاغه پر سو فلېجلا دی پاغه پسې یو فلېجلم سره هغه په دې باندې اٹیچ دی د دې په مدد سره دی سکه هغه مومنت کوي مطلب د سپرم چې کوم دی کنه د زوم سره د زوم سره سپرم دی کوم غدي تو ګور کنه نو په دې سیل پورې دا چې کوم دی کنه د لکې د ټیل لایک سټرکچر دې ته موږ سوایو دې ته ولې کېږي فلېجلم دې ته سوال کېږي فلېجلم فلېجلا فلورل دی او فلېجلم سره هغه سنگولر دی صحیح شو نو په دې سیل پورې کوم چې زوم سره هیومن سپرمیټوزوا دا په دې پورې سو یو فلېجلم په دې پورې سو په دې پورې اٹیچ د دې په مدد سره دا سکه دا مومنت کې ټیک شو نو هیومن سپرمیټوزوا په سره په دې وسې یو فلېجلم دی خو کومه د کلی مایډوموناس خبرو کو کلی مایډوموناس خبرو کو دا زم سره یو ال جی دی د ال کا سره تعلق سره شي شو پدې پسې ټو فلېجلا دي مطلب پدې پسې دوه فلېجلم دي اې دې کومه د سټرکچر ته وګورو کنه دا زم سره د کلی مایډوموناس دی شو نو پدې پسې دا چې کوم سټرکچر دی د سری زم سره د دې فلېجلم د سری د زم سره د فلېجلم نو پدې پسې دوه دي او پدې په مر سره د سکه د خپل لوکوموشن یا موومېنټ کوي صحیح شو نو پسې یا یو فلېجلم کې دي شي او یا سکه دي شي یا دوه کې دي شي एग्जांपल دي سری لکه هیومن سپرمیټوزوا پدې پسې سره یو فلېجلم دی او کوم چې کلی مایډوموناس پدې پسې دوه فلېجلا دي ټیک شو دې پورې خبره کلیر اوس کومه د سیلیا خبرو نو خبره یې ساتي سیلیا چې په کم سیلز پورې اٹیچ شوی هغه ته مسویلو هغه ته ویل کېږي سیلیټډ سیلز هغه ته څه ویل کېږي هغه ته سیلیټډ سیلز ویل کېږي نو په سیلیټډ سیل پس خبره یې ساتي په دې پسې ډیر شي سیلیا سي هغه په دې باندې اٹیچ شوی کم چې سیلیټډ سیل دی مطلب هغه سیل چې پای پسې سیلیا نو پاغه پسې ډیر ځکه سیلیا پاغه پسې اٹیچ شوی شي شو لدی एग्जांपल سکه دی شي لکه کومه د پیرامیشم خبرو کړه په پیرامیشم پسې په زرونو باندې سو په دې باندې سیلیا سي دا اٹیچ شوی شو لکه کومه د ډایګرام ته ګورو د زم سره د پیرامیشم نو دا کم هیر لایک سټرکچر تاسو په نظر باندې کې نه دا ټوټل سیلیا دی دا ټوټل سیلیا دی شو نو کوم چې سیلیټډ سیل یا ارګانیزم دی پاغه پسې سیلیا سي په زرونو باندې سي دا اٹیچ وي سي شو او د دوه کار موږ چې دا سره دا سیم د دوه سکه دوه په لوکوموشن کې یا په موومېنټ کې هیلپ ورکوي سي خجی both cilia and flagella are remarkably similar in their organization کومه د سیلیا او د فلېجلا د سټرکچر په اړه کې خبرو کوګنا نو پدې کې سره پدې کې ډیر زیات سیمیلریټي ده پدې کې په سیلیا او فلېجلا کې سره پدې ځوانو کې ډیر زیات سیمیلریټي او سیمیلریټي څنګه را وګوره وته دی both contain central bundle of microtubule called axoneme د دې پر سنټر کې مطلب کومه سیلیا راوغستا
او یم غ فلیجلا راوغه دا غیم غ سوا دا غیم غ کراس سیکشنل ایریا وغستا مطلب دا ایریا چې کوم ته پر نظر باندې دي تم غ سوایو دي ته ولګي کراس سیکشنل ایریا صحیح شو مثال په تور مندا چې کوم پورشن دی دا زم سره یا فلیجلا دی او یا سره یا سیلیا دی دا غیم کراس سیکشن هغه سره صحیح شو کوم ک دي تو ګورو د دې پر سنټر کې دوه مایکروټیبیول دي دا چې کوم دي کنه د دې پر سنټر کې دا یو دا چې کوم دي دې تم غ سوایو سنټرل مایکروټیبیول او دا سری دوه دي نو د دې پر سنټر کې چې کوم مایکروټیبیول موجود دي د سو لیکيږي د ته اگزونیم ویل کېږي د سو لیکيږي اگزونیم دی ته ویل کېږي نو دا اگزونیم چې دی نو دا زموږ سره په سیلیا کې هم دی او دا زموږ سره په فلیجلا کې هم دی یو خبره شو بل خبره اگزونیم مطلب کوم چې دا سنټرل کینال یا سنټرل چې کوم مایکروټیبیول دی صحیح شو Axonium is surrounded by 9 sets of doublet microtubule او د دې سنټرل اگزونیم نه چاپیره بیا سړي 9 sets of doublet microtubule دي مطلب سو د دې نه چاپیره سړي د مایکروټوبول نه هسټ سه خو دغه نه هسټ د سن جوړ شي دي دا د دوه مایکروټوبول نه جوړ شي لکه کدل لکه موږ کنه د لګي دي دوزم سره دادي د لګي دادي قدم غشمار کو دا ټوټل سون راځي دا ټوټل نه نازل لکه مثال په تور باندې کوم غشمار کو مثال په تور باندې یو سټ زم سره داده دا زم سره 2 شو 3 دا سره زم سره 4 دا 5 دا 6 دا 7 شو او دا سره 8 شو او دا سره زم سره دا 9 شو نو دا سری نه هسټ سي د مایکروټوبول او دا سری د ډوبلیټ مطلب دوه وایرایزي شي دي شو نو دا هم سره د پدبانو کې کمن نو یو خو اگزونیم کمن نه پدې کې او بل دا کم 9 سټس اف ډوبلیټ مایکروټوبول چې کوم دي کنه دا هم پدې کې سری دا پدې کې کمن دي شو بل خبره پدې کې دا چې مایکروټوبولز ار سراوندډ بای پلازما ممبرین او کوم سره اگزونیم دی او کوم سره دا 9 سټس اف ډوبلیټ مایکروټوبول دي دا ځوان سری دا دوانه زموږ سره د دې نه چاپیره سره پلازما ممبرین د دې دوانه چاپیره سره د دې نه چاپیره پلازما ممبرین دی شو نو دا سټرکچر سیمیلریټي د پدوانو کې دا پدوانو کې د شو نو په دې وجه موږ وایو چې سیلیا او فلیجلا سری دا ریمارکیبلی په دې کې سره په دې کې سیمیلریټي ده اده صدلاسه ځکه یو خو په دې کې اگزونیم دی اگزونیم هم پدوانو کې دی او د قشن 9 سیټ اف ډوبلیټ مایکروټوبول چې کوم دی دا هم زموږ سره پدوانو کې دی شو کوم کړي د فنکشن خبرو کو د دې د فنکشن خبرم کو نو خبره ساتي کزم سره سیلیا دا او کزم سره سره فلیجلا دا د باندې پس کې هیلپ ورکي د باندې په مومنت کې هیلپ ورکي هیلپ ان د مومنت د باندې په مومنت کې هیلپ ورکي کزم سره سیلیا دا او فلیجلا دا دوانه پس کې هیلپ ورکي په مومنت کې دا هیلپ ورکي صحیح شو نو سیمیلریټي هم وي چې د دې سټرکچر سره مطلب د دې چې کوم کیمیکل کمپوزیشن نه مطلب مایکروټوبولز دي نو هغه په سیلیا او په فلیجلا کې سړي هغه یو شان دي صحیح شو خو کومه په دې ډول کې د ډیفرنسز خبرو کوو په دې ډول کې ور ډیفرنسز سره راځي نو خبره یې ساتي کومه د فلیجلا ته وګورو او موږ د سیلیا ته وګورو صحیح شو نو د دې لینث سره هغه د بل نه ډیفرنٹ دی مطلب د فلیجلا چې کوم لینث هغه زیات دی او د سیلیا چې کوم لینث نو هغه سره کم دی یو ډیفرنس په دې کې دی صحیح شو بل ډیفرنس په دې کې دا دی کنه چې په یو سیل کې فلیجلا سکه دي شي یا سنگل کې دي شي او یا سکه دي شي یا ډبل کې دي شي مطلب دوه کې دي شي یا یو کې دي شي او یا سکه دي شي یا دوه کې دي شي خو سیلیا چې کوم دي کنه سیلیا په سیل کې دا سکه دي شي دا د زرونو په تعداد کې راکېږي شي نو د نمبر اف سیلیا سره دا سیوا ده او نمبر اف فلیجلا سره دا کم دی یو ډیفرنس پدې کې دا راغی او بل ډیفرنس پدې کې دا راغی چې د فلیجلا چې کم لینث نو هغه سره هغه سیوا ده او د سیلیا چې کم لینث نو هغه سره کم دی نو دا دوه ډیفرنس په کې یاد ساتي او نور چې کم دی کنه فنکشن د دې وړو سره هغه سیم دی چې د پس کې هیلپ ورکوي د په مومنت کې هیلپ ورکوي صحیح شو بل خبره چې فلیجلا زم سره په کم سیلز کې نه مونږ کېږي صحیح شو خبره ساتي دا په سپمز کې مونږ کېږي مطلب کوم چې سپم هیومن سپرمټوزوا دا په کلیمایډوموناس کې هم دا مونږ کېږي کوم چې زم سره بیکټیریل سیلز په دې کې مونږ کېږي صحیح شو او سیلیا چې کوم دی نو دا زم سره په پیرامیشن کې نو ایگزامپل سره هغه لازمي دي چې دا تاسو ته پته صحیح شو نو په دې لیکچر کې موږ څه خبره وکړه د سیلیا او د فلیجلا باره کې موږ خبره وکړه صحیح شو چې د دوه سره د سیم دي خو د دې د سټرکچر د سټډي کول نمخ کې د لسه د جدا نمونه ورکړل شو صحیح شو په سل کې فلیجلا یا 1 کې شي یا 2 د 1 ایگزامپل سره سره هیومن سپرمټوزوا او د 2 فلیجلا ایگزامپل سره سره کلیمایډوموناس صحیح شو او کوم چې سیلیټډ سیل دی په کې سیل د سیلیا نمبر سره هغه سیوا ده لکه مثال په توګه پیرامیشم په پیرامیشم کې د زرونو په تعداد کې سری پرې کې سیلیا موجود دي او د مومنت کې هیلپ ورکوي صحیح شو کوم کده سیلیا او فلیجلا سټرکچر تو ګور کنه د دې سټرکچر
ارګنایزیشن سره هغه یو شان دی مطلب پدې کې مایکروټوبیول موجود دي د مایکروټوبیول هغه ارینجمنت په کومه طریقه باندې پدې کې یو دوه چې کوم مایکروټوبیول دی هغه بالکل په سنټر کې موجود دي هغه ته اکزونیم ویل کېږي او 9 سیټس اف ډوپلیټ مایکروټوبیول د دې سره هغه چاپیره شوی دي چې شنو کا ټوټل موږ شمار کوو ټوټل څونه راځي 18 19 20 ټوټل دا څونه راځي دا 20 راځي چې شو او د دې مایکروټوبیول نه به څه چاپیره شي د دې نه میموري چاپیره شي د فنکشن د دې سره هغه سیم د باندې پس کې هیل ورکي په مومنت کې د ډیفرنس خبره مونږ چې یو په لین کې د ډیفرنٹ یو په نمبر کې د ډیفرنٹ شي شو نو د دې پورې د سیلیا فلیجلا لیکچر سره کمپلیټ شو ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به د یو ټاپک سره ملاقات کوو دا غي پورې اجازه غواړو ثانک یو سو مچ او د نوټس اغستو لپاره د دینه سکرین شاټ واخلئ